الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وما أوتيتم من شيء فمتاع الحياة الدنيا وزينتها وما عند الله خير وأبقى أفلا تعقلون سورة القصص دوئے سیرے علیہ سکی تسلیور کے نبی علیہ السلام تبواقید موسیٰ علیہ السلام اور زجر منکرین تا دویم ایسا کہ اس بات دا نبوت کئی عقیدہ دا نبوت بیانی عقیدہ دا ختم نبوت بیانی قرآن کریم لا ترغیب اور کئی بیان دا مقاصد و اربعو عالیو کئی دیتا رکاوٹ یو د دنیا کارونو د دنیا خصاصت ذکر کئی اسپکارے ذکر کئی چی انسانا دنیا مقصد مگر دوا دنیا ضرورت ہے دنیا پارا ضرورت پارا دنیا کارو کا دنیا مقصد مگر دوا دین بانی دنیا مگر تا دین ذریعہ دنیا مگر دوا دنیا کار زان لوکا اور دین کار آخرت لوکا چا آخرت کے دے پخراشی نننے سبق دا سورہ قصص سلمی سپارش پیتم آیات پدے کے تزہید من الدنیا اور ترغیب الالآخرت ذکر کئی دنیا نا بے رغبتی ذکر کئی چھے انسانا دنیا مقصد مگر دو توانی بشے دنیا کیا ضرورت تفارو کا دا زیب و زینت تیرے دنیا امدیدہ کے پاتی کی گی دون مین و سرو کا جو سمر وقت دلتا دنیا کے تیرے وما اوتیتم من شیئن آج دکڑے شیر تاسوتاو من شیئن سسیداو ومتاع الحیات الدنیا نسکا دجن دنیا نو وزینتها او خید دی دنیا شی ذکر کنومی وینستو دا عرضی سرین دی دا دنیا دا زیب و زینت تی دام اللہ تعالی پیدا کرے کہ دنیا کے عبادت کے مال دولت لدر کو بچیے لدر کو دا دنیا زیب و زینت تے سناروان نرے وہ مقصد نرے مقصد آخرت تو تیارے کول دی سورہ کہف کے پنلہ سمجھ پارا کے 46 فقصل اعتماد کی ہوئی المال والبنون زینت الحیات الدنیا والباقیات الصالحات خیر عند ربک ثوابا وخیر عملا المال والبنون مال و زامن چری زینت الحیات الدنیا دا خیر دجن دنیا دے والباقیات الصالحات او باقی پاتی کی دن کی نیک اعمالو خیر غرن عند ربک پنید ربتا ثوابا دا بدلی وخیر عملو او
خیستا دا امیدنا دنیا حاضب و زینتو دا بیا دو قسمئی بعض خلقو لعذاب شی بعض لنعمت شی خوار سڑی کہنے چیزان لے نعمت گرزے و کزان لے عذاب گرزے بیدین سڑی دا پارا مال او اولاد عذاب بھی دیندار سڑی دا پارا مال او اولاد دا نعمت ہوئی لیکن سورہ توبہ کی آیت 55 کی ہوئی فَلَا تُعْجِبْكَ أَمْوَالُهُمْ وَلَا أَوْلَادُهُمْ إِنَّمَا يُرِيدُ اللَّهُ لِيُعَذِّبَهُمْ بِهَا فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَتَزْهَقَ أَنفُسُهُمْ وَهُمْ كَافِرُونَ فَلَا تُعْجِبْكَ أَمْوَالُهُمْ فَاسْتَعْجِبْ کے دے انہوں خرزیں تالرو مالونا ددئی ولا اولادهم او نه اولاد ددئی نه اولاد ددئی انما يريد الله یقینا اراده لري الله غواړي الله ليعذبهم بها ليعذبهم شعذاب ورکی دیتا بها پدی باندې پدی مال او اولاد باندې فی الحیات الدنیا وجند دنیا کی وتزق انفسهم او واخلی روحنا ددئی وهم کافرون دیو انکار کون کی دیو کافرانو دنیا دار سری خاتمہ خراب ہوئی دارنگی ہم دا مال او اولاد دے دا دیندار و خلق و پارا نعمت ہوئی دائی پی مٹھے اللہ مضبوطی لگا سورہ نوح کے یوکم دیر سمجھ پارا کے آیت نمبر 10-11-12 کی وئی فَقُلْتُمْ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا نوح علیہ السلام وی ما اول قوم تا بخنوانی درف ساسنو انہو کان غفارا یقیناً دا اللہ دے بخشش کون کے دے بخون کے دے یرسل السماء رب لیگی بارانو اسمان نبارانو علیکم بتا سبان دے مدرانا وشیبو شیبو استغفار والا بخنه غواړه د الله نه چې ګناونه ته معاف کړي چې ګناونه ته معاف شي پاک صاحب پسې الله به نه خوشاله شي او نعمتونه به در باندې لکه باران راووري وَيَمْدِدُكُم بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ او مضبوط پکې تاسو لرو او مال او پزامونو باندې وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ او بغرزی تاسو لرا باغونو دروکی تاسو لرا باغونو ویجعل لکم انہارو او بغرزی تاسو لرا نهرونو نعمتون بدربانی لکد نهرون رو بئی مال او اولاد بری مٹی مضبوطی کی او بیدین سڑے چی نو آگتا بیا عذاب شی اللہ وی دیل عذاب ورکم لکا سورة توبہ کیوئے لیعذبهم انما يريد الله ليعذبهم في الحياة الدنيا یقینا اراده لري الله وری الله چې عذاب ورکړي نه تفری مال او اولاد باندې في الحياة الدنيا وجند دنیا کې نو قران کریم دې پځې تزهید من الدنیا د دنیا نه به رغبتي او ترغیب ال الاخرته آخرت لا تیارے آخرت لا شوق پیدا کول دا زی پوزے کی پرون سورہ آل عمران کے سوال سمائن داغی تفصیل من کرو دانگی سورہ آل عمران کی 185 یوصل پینزات احمیاتو گو رہی 185 کل نفس ذائقۃ الموت وانما توفون اجورکم یوم القیامہ کل نفس ذائقۃ الموت ہر یو نفس سکون کے دمرگ دے ہر یو نفس سکون کے دمرگ دے مرگ بدر باندې راځي نو اخرت د تیارې وکا
وَإِنَّمَا تُوَفَّوْنَ او یقینا پورا بدل کړی شي تاسو ته اجورکم اجرنا تاسو یوم القیامه ورځ قیامت قیامت ته تیار وکا فمن زحزح عن النار پسو کې بچړې شو د اورنا ودخل الجنه داخل کړي شو جنت فقد فاز لیسلو کامیابم دید زندبادم فقد فاز دیسو کامیابم وما الحیات الدنیا نیجن دنیا الا متاع الغرور مگر سکاد دوکینم دانگیم دی سورہ آل عمران کی آخر کی بیا 197 میں یوصل ونوی آیات کی ہوئی 196 میں نصرکم لا یغرنکا تقلب الذین کفروا بالبلاد متاع قلیل ثم مأواهم جہنم لا یغرنکا دوکرین کی تالرو تقلب الذین اوڑی دل کسانو کفروا چی کافرانی فی البلاد فخاریو کی متاع قلیل سکل گناو دنیا والا اللہ ورکڑے خمتاؤن قلیل سکل لگناو ثم مأواهم جہنم بیاباو راکے گی دین جہنم تاؤن دانگی سورہ نساء کے وربسی بیا پیجنمش پاس سورہ نساء آیت 77 وہ اویم کی وئی نا آیات اخیر کی قل متاؤ دنیا قلیل ویسا کہنے دنیا لگنا تزید من الدنیا اور ترغیب الى الاخرت والعقد دیو آیات کی دوارا ورکی تزید من الدنیا ورکی تزید من الدنیا ذکر کی ترغیب الى الاخرت قل ویتا متاع دنیا سکن الدنیا قلیل لگنا والآخرت ستا حلال مان دے رزق حلال گٹی لان لا حلال رزق گٹی خو مقصدی مگر زوا چې ته حلال دې غټیو دان اور کې ور ډوب شي چې دین نه پاتې مونږ او درس نشي کولای تلاوت نشي کولای دا دین کارونه لپاره وخت نه نو قل متاع دنیا قلیل وسکه د دنیا لګنو والآخرت خیر لمن اتقى آخرت چری دا غوړې لپاره نه چا چریږي دا الله نوم آخرت غره دی دا چانه پانو چا یریږي د دنیا والآخرت خیر لمن اتقى آخرت غره د پانو چا ځان ساتي د محبت د دنیا نو دنیا مقصد نه ګرځي تقوا پرېز وي پرېز کینا دنیا نه یعنی دنیا مقصد نه ګرځي ضرورت لپاره کارونه کوي نو دنیا کارو کا من نه کوم مقصد یې مګر دا دانګې ځان لا کسب وکا لدین کار نه کسب م جوړاوا چې په دې باندې دنیا غټي نه دنیا په دې مګټا ځان لا کسب وکا انبیاء علیهم السلام کسبونه کړی دي ځان لا کسب وکا صحابه کرام رضوان الله تعالی علیهم اجمعین ای کسبونه کړی دي دین نه کسب م جوړاوا ځان له کسب وکا حق پرستو علماء آئی روزگارونه کړی دي ټولو امام ابو حنیفه رحمت الله علیه کپڑے لوی تاجر و هر جمعه به نوې چوا چولا دا څومره صحای ستا څومره مصنفین چې دي علماء کرام رحمهم الله ای ټولو ځان له دنیا کارونه کړی دي د دیوبان علماء ای بزان لا روزګارونه کوله هر یو ځان سره خپل کسب لیکو الحلوایی حلوا به خرڅولا چې خپل خرچه به پوره کې بیا به کتابونه سبقونه خولو خصافو دا کیړې به ګندلې او مختلف کسبونه به کولو خصاف ایله بدی ځان بدی نه کاری
پکزون وتا ځان بدی نه ښکارېدو ځان له رزق حلال ګټلو شمس الائمه الحلوی د فقه لوی عالمو هغه حلوا خرڅولا ابو بکر جساس رحم الله هغه د چونی بټه جوړ کړ چنوي جوړولا دانګ لوی مجتهد خصاف هغه چمیارو کېړې به ګندلې امام ابو حنیفه رحم الله بازار کپڑے تجارت پہ کولو لویزان شیخ عبدالقادر جیلانی رحم اللہ الفات و ربانی کی لکھی التوحید فرض توحید دا فرض دے دا بس دکے وطلب الحلال فرض رزق حلال طلب دا فرض دے وطلب ما لابد منه من العلم فرض اور ضروری علم دا فرض دے والاخلاص فی العمل فرض عمل کے اخلاص سے نیک عمل کے دا اللہ دا رضا دا پارے کے دا فرض دے وترک العوض علی العمل فرض اور دین پا عمل باندی دنیا اخیستل عوض اخیستل بدلا اخیستل نا اخیستل دا فرض دی شیخ سعدی رحمہ اللہ فرمائی د سړي قدر په علم راځي او د علم قدر په پیسو راځي چې سړی علم وکي د قران پای سره قران او حدیث د دین علم وکي پای باندې د قدر راځي او د علم قدر په دې راځي چې پای باندې پیسې ولګي دین ذریعہ دنیا میں ګرځوا ځان خبر روزګار وکا قران کریم تزهید من الدنیا د دنیا نه بے رغبتی ذکر کوي چې دنیا مقصد مګا ځوا ټیک ته تور اس کې حلال غټي ځان لا تجارت کې دکانداری کې ورډوبي اور کې ما چې ته مزه دین ته روزګاری کې نه او دنیا پسې شوی دا چې خلکو د مؤمنانو صفات چې کله قران ذکر کوي نو په دې الفاظ ذکر کوي سورې نور اتلسم سپارہ آیت 37 رجال لا تلہم تجارت ولا بیع عن ذکر اللہ وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار رجال دا خبر دا مبتدا في بيوت أذن الله بيوتن دا خبر مقدم دے مبتدا مؤخرہ رجال لا تلہم سڑی دی پکورنو کے سڑی دی نوافل کئی دہیل رو تجارتوں ولا بیعن تجارتوں نلیندے عن ذکر اللہ کتاب دا اللہ نو دیادات دا اللہ نو ذکرو دا قرآن نمون دے عن ذکر اللہ کتاب دا اللہ نو ویقام الصلاة رفا بندی دا ملنو ملن غافل کئی ویتاء زکاة ونور کلو دا زکاة نو نی غافل کئی دا دنیا کارن لیندے نو تجارت یخافون یوما یریگی دا عذاب دا غورزنو تتقلمو فی القلوب والابصار کی پریشان وشی بدے کی دلنا سرگی دائمی سورہ توبہ کے آیت 37 کی وہی وہ دیرسم کے آتا دیرسم کی سورہ توبہ وما متع ارضیتم بالحیات الدنیا من الآخرہ وما متع الحیات الدنیا فی الآخرة الا قلیل وما متع الحیات الدنیا پس نراسکہ دا جن دنیا فی الاخرت پا بدلا دا آخرت کی الا قلیل مگر لگام الا قلیل مگر لگام دانگی سورہ یونس کی یو لسم اسپارہ کی سورہ یونس ہو درشتم آیت کی وہی یا ایوہ الناسو
इन्नमा बायुकुम आयत में इसके या अय्युहन्नासु इन्नमा बायुकुम अला अनफुसिकुम मताअल हयाती दुनिया ए खल्को यकीनन सदा नसर कृष्ण इंसान सो अला अनफुसिकुम पता सुबान देना मताअल हयाती दुनिया सकत जुन दुनिया ना सुम्मा लेना मर्जिकुम ब्यामंगा तो वापस के दरस्ता सूरी वरना बेकुम बस खबर बकूता सुलना बिमा कुंतुम तामलून पाबाने चिता सुकूना इन्नमा मसलुल हयाती दुनिया यकीनन मिसाल जुन दुनिया कमाइन पशांदा बारांडे अंजल्लाह चोरुंग दिला मिन समाए दबरना वक्तल तनुरगुन को गड़बड़ कुबी परिबारन सनाओ नबातुल्लाह देगा गाने दज़म की हाँ दज़म का ज़रूर है आखिर की ब्याह आखिर दायत की हुई जे अताहा अमरुना लेलन और नहरन वजालना हसीनन कलम तगन बिलम सो ब्यादी बांधी आज़ाब राशि जम दशवेद औरजी दल बुले हो गए तब ये चेदल ताड़ू सुना ऐसे खत्म शिला उन्हीं बूटे हो गया गानी तारंगी सूर्य हूद के द्रे मयात की वही सूर्य हूद हो ये वाला समझ पारा आखिरी और सूर्य हूद द्रे मयात आयत नंबर 3 सूर्य हूद हो ये दुनिया तासुजुन चिरी वाने तंफिरु रब्बकुम सुम्मा तुबु इलैहि युमतिकुम मताअन हसनन इला अजलिन मुसम्मा बखना वाले तरफ सा सुनाओ ब्यारोग दे दिया अल्लाह ता युमतिकुम सकबदर की तासुताओ मताअन हसनन सका खैस्ता रिज़्क़ बदल दर की दुनिया मकसद में गर्जा रो गर्जा अल्लाह तो डांगी सूर्य रात की पगिश्तमयात की हुई अल्लाह दुनिया कार क्यों का मकसद ही मगर दवा अल्लाह अल्लाह फरा खैर रिज़क़ो लिमन यशाउ चाल चवांशी वयक़दिर तंगई रिज़क़ो चाले चफांजी वफरिहुम बिल हयाती दुनिया और खुशाल शिरी दे पजन दुनिया दुनिया मकसद का जोले वमल हयातु दुनिया और नए जुंद दुनिया बिल आखिरते पबदला आखिरत की इल्ला मताओ मगर सकनम इल्ला मताओ मगर सकनम दांगी सूरे नहल की यौसल वल्ला समायात की वही मताउन कलील वला माज़ामुन अलीम मताउन कलील सकन लगना वला माज़ामुन अलीम आचे दुनिया के मकसद गर्दो आखिरत तैयार है उनको नाला सजा बदर कमा मताउन कलील सकन लगना वला माज़ामुन अलीम और सरे दईद पाना अज़ाब दर्दनाक तैयारी भी नहीं करे आखिरत ला डालेंगे सूरतुल अंबिया के आखिर की आखिरी आयत ने आयत मख के अल्लाह वही इंसाना दा दुनिया राजन चिरे दा होडे लोग जोन दे वैन अदरी लाल्लहु फितनतुल लकुम व मताउन इला हीन वैन अदरी जोन पोएगमा लाल्लहु शायचे दा ताखिर दा जामा फितनतुल लकुम दा जाम दे तासुद पारो व मताउन इला हीन और सका तरियो कपूरी दा सका दुनिया दा जोन दा मकसद में कर दो दुनिया कारणों का जरूरत पदर जकी दांगे हामी मोमिन सलीसों इस्पारा आयत 39 योकम सलीतम के या कौमी इन्नमा हाजिर हयातु दुनिया मताउन रजुल मोमिन वही
یا قوم و قوم زمان انما هذه الحیات الدنیا یقینا جن دنیا متاع سکنا وان الاخرة ابیزک آخرت چرے هي دار القرار دا کور دا ہمیش گرے دے ہمیشہ کور دا پار تیارے ہوکا هي دار القرار دا کور دا ہمیش گرے دے الہ تیارے ہوکا تیارے والا ہوکا هي دار القرار دا کور دا ہمیش گرے دے دانگی سورہ شورا کی آیت 36 شپږ دیرشم کې وایي پنځم پارا سورې شورا آیت 36 فما اوتیتم من شیء ومتاع الحیاة الدنیا وما عند الله خیر وابقى وما اوتیتم من شیء وساج لكل شيء تاسو شي ومتاع الحیاة الدنیا سکن جند دنیا نو سکن جند دنیا نو وما عند الله وچپنی دا اللہ دی خیر غردی وابقا ہمیشہ دی باقی باد کی دن کی للذین آمنوا آکسان تچ مومنان دی وعلى ربهم يتوکلون او پران قلبانی زن سپاری دی سورہ قصص کم امدہ کسی وئی وما اوتیتم من شیء آج نکڑے شیرے تاس شے اور سورہ شورا کے فما سورہ قصص کے وما اوتیتم اور شورا کے وہی فما اوتیتم من شیء اور قصص کے وما اوتیتم من شیء آج نکڑے شیرے تاس شے ومتاع الحیاة الدنیا قصص کی موئی اور شورا کی موئی ومتاع الحیاة الدنیا سکن دنیا نو وزینتوا او خیر دی دنیا دی وما عند اللہ خیر او ها نعمتنا آبادلی دی پنی دا اللہ دی خیر غردی و ابقا او باقی پاتکی دن کی دی افلا تاقلن و تاسو کیا کل نیشتاو اقل نکار ناقلی دی دنیا مقصد کردی دنیا ضرورت ہوگا دو دنیا کی عبرت واخلا قل سیروا فی الارض اللہ دنیا کی ہوگا زی عبرت واخلی وما اوتیتم من شیء آج رکھنے سے دیتا سوتا من شیء سلسیزا ومتاع الحیاة الدنیا نسکر جن دنیا نو وزینتوا او خیر دی دنیا یو سو آیتونو لکی بیادان لگو سورہ زخرف آیت 35 سو آیتون دی زخرف آیت 35 واقعہ آیت 73 حدید آیت 20 نازیات آیت 33 اور سورہ عبسہ آیت 32 پری کی ترغیب الالآخرت ہو آخرت لا شوق پیدا کی اور تزید من الدنیا دنیا نے بے رغبتی ذکر کی وما اوتیتم من شیء آج رکھنے سے تاسو شے ومتاع الحیاة الدنیا نسکر جن دنیا نو وزینتها او خیر دی دنیا دے او وما عند اللہ خیر وابقا وما عند اللہ چپنی دا اللہ دی خیر غردی وابقا باقی دی پاتکی دن کی دی افلا تاقلون و تاسو کے عقل نیشتا عقل میں در کرے سوچو کا دنیا مقصد مگر دنیا کا ضرورت لو کا اور آخرت تا تیارے ہو کا افلا تاقلون دے بانے با انشاءاللہ بیا تفصیل سبا جاتا واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین